عبدالرحمن زیم دا شیر انوان دی دا بل پا پوست ننوتل اچولی میں دا انوان ورکڑی دی دا یو کچناک اکسل ہے کسا ہے دا سی دا چیز مش کور دا کالیفورنیا پا شمال کی یو کچناک شار دی دا لنکن پا ناما نو دا دا کار چی دم اگر نزدی چی ورسیر نو بیا پا فریوی کی نزم دا دا مدکو بدا ما با انکی اولار دا دا گا می خوشی رو پا دا گا لار دا نو کل متوجه سولم چی پا دا گا مدکو کی یو رکم غاوی دی تکسبینی تور تور تکی لاری دیر سایستا غاوی دی دیری هم دی پا دا غاوی کی ورد متوجه سوم چی او آسم دغلی او ادا آس این رنگ دی نو ما تا دا چورت راول بیدی مال که ورد دا سالی مفلس چی او دا غاوی خرطولی خدا اس غریب به هم پک شبلار سی د غوا په نامه یا د غوایی په نامه باندې نو می دا شعر ته انوان ورکی د بل په پوسټ نه وتل 2018 کال د جولای 1 د کالیفورنیا د مونټری شار د بل په پوسټ نه وتل یو ورځ پر هغه لارې تیرې دم همیشه چې خپل کور او کار ته تلم یو سړی به مې لیدی چې ډیر لګیا وو په کولو د خپل کار کې به تنها وو د ګلانو ښې باغچې به یې جوړولې په ګلونو رنګارنګ یې ښکلولې رنګ په رنګ یې د میوې ونې ولاړې مېلمانه یې هم پر کور وه هم پر لارې خدای ورکړی یو عجب شان شوکت وو په ډوډۍ کې یې خدای ایسری برکت وو عجیبه غوندې ورکړی خدای یو ذوق وو حیوانان یې ټولوله دا یې شوق وو په سلهاوو ټکیالۍ د شیدو غواوې ټوله کلی په ښایسته وو هم صحراوې په شیدو یې ټوله کلی مالامال وو ډیرېده د ګورمونو کال په کال وو په سلهاوو یې رمې وې د پسونو په دښتونو کې ګلې وې د اسونو په ګلو یې درلودل ښایسته اسونه مېلمنو به پر کول نږدې مزلونه دې اسانو کې یو سپین او ټکیالی وو ډېر چابک وو ډېر هوښیار او ټټکی وو په ګله کې د اسانو به ځغستله د خوښۍ به یې یو سل ځلې شیشلله په بارو کې تر دا نورو وغښتلې خو په تن باندې ډنګر لکه زبېښلی ویل راسه ځان جلا کړه د اسانو او ورګټ سه په ټولۍ کې د غوایانو ګوره څنګه دغه فکر ورپیدا سو او په پټه د ګلې څخه جلا سو د شیدو غواوې چرچې کې په خوراک کې د دوی پاتې مشت راوړې په خیرات کې د شیدو په خاطر سخت نازول کېږي نسې مور دی ورسره یې عزت کېږي رنګ مو یو او هم روان پر یوه لار یو لکه دواړه چې اولاد د یوه پلار یو ځم په غواو ورګډېږم دا مې پلا ده څوک پوهېږي چې دا آس دی او که غوا ده یو به خلاص سم له درنو درنو بارونو او بې غمه د غرو سم او رغونو سمدلاسه یې ورټوپ کړه او روان سو او ملګري د دې غواو د کاروان سو ټکیالۍ ځوان ګرځېدی په ډېر غروره په میدان کې تر ده نه و بل مغروره ورځې شپې پر انسانانو دي تیریږي برګستونه یو په بل پسې رازیږي دا چې سترګې د اسمان ورته کږې شوې یو په بل پسې چپه یې قافلې شوې چې یو دم شوې اوبه وچې په اسمان کې حیوانانو ژوندون سخت و پر بیابان کې ذخیره یې د خوړو په کمېدو شوه امیدونه د ژوندون په نړېدو شوه د سړي ژوند ورځ تر بلې خرابېږي هېڅ حیوان ته هېڅ خواړه نه ورسېږي نه مېلمه دي ودې خوا ته بیا راغلي نه بیا کلي د شیدو لوښۍ راوړي سړی غرق وو په فکرونو هرې خوا ته چې به څنګه پرې باسي کښتۍ ماته په خپل سر کې جوړوي لنډ پلانونه چې کړي ځکه د مخ لیري کمالونه خو اخر یې په مغزو کې لار پیدا کړه او ورګډه یې په غواوو لوبه لا کړه اعلانونه یې خپاره کړل هرې خوا ته څوک چې غوښې خرڅوي راستی دې خوا ته زه نور نه لرم توان یې د ساتلو نه اوبسته نه واښه د مړولو په کراره مې د کار توان کمیږي زه پوهېږم چې هر څه مې خرابېږي دغه زما شان و شوکت پر ختمېدو دی ځکه ویښ بخت مې اوس بیا په بدېدو دی چې به ناست و مېلمانه په ډلو ډلو نه حساب و د راوړلو او خوړلو اوس پوهېږم چې بله چاره نشته غیر له دې چې دا هر څه کړم بېرته ایسته قصابانو ډلې ډلې به راتللې هر یوه به لس او شل غواوې کتلې چا خبره کړې د چاغې او ډنګري
څوک په غاښ وې څه زړې او څوک به بری په دې منځ کې یو ړانده قصاب ناره کړه یو چوپتیا یې پر دا نورو راخبره کړه ویل واورې هم مسلکو او یارانو په ښایستو سترګو لیدونکو قصابانو خدای پیدا کړم د لیدو څخه محرومه چې نور هېڅ د لیدو تمه نه لرمه نه یې چاغ او نه ډنګر را معلومیږي نه یې زوړ او نه یې ځوان راته ښکارېږي د یوې مخې د ګورم سودا کومه پر دغه ځای به دا ټول حلالومه په ړندو سترګو چالاکه تر هر شایم په وژلو کې تر نورو بې پروا یم هم چابک یم پرې کولو د سرو کې که کوچنی وي او یا غټ په بدنو کې چې قصاب کړه له شروع حلالولو د غوایانو یو په بل کتارولو په دې منځ کې ټکالۍ آس په ژړا سو د لیدو څخه د وینو په غوغا سو په قطار کې ور نږدې سو و قصاب ته چې ولاړ و انتظار د مرګ عذاب ته ویل واوره زما ورورکه قصاب جانه تر دا نورو معلومیږي مهربانه دا نور ټوله لري سترګې بې انصافي داسې نه چې ستا ته مړ سمه ناڅاپي ما ته ګوره چې د زوی یم د اسانو خو قسمت یمه ګټ کړي په غوایانو لاس را وړاندې کړه او وګوره ښکرونه تر غوایانو ډېر کوچني دي زما غوږونه په اسانو کې په اصل کورنګۍ یم خو دا اوس تا ته ولاړ له کمرهیه یم نه مې ښکر شته نه لرمه غټ غوږونه نه په غاړه غاړګۍ نه پېزوانونه زما غوښه د خوراک نه د مکرو ده تکه سره ده په ولا که د کتو ده هسې نه چې ښاروالي دي جریمه کې په تاریخو زندانو کې دې میلمه کې یو انصاف را سره وکړه قصاب جانه خطاوتی او پر کړو یمه پښیمانه قصاب وویل دا ټوله حیوانان دي دې ګورم کې چې اوسېږي ټول غوایان دي او روپۍ مې دې ورکړي د غوایانو هیچا هېڅ نه دي ویلي د اسانو ته مې ګورې چې په سترګو نه وینمه او په خدای که د لیدو تمه لرمه په ړندو سترګو راضي یم د خپل خدایه دا ستا ځغاستې کښته پورته دي بې ځایه د چرچو او خوراکو په ورځ غویی سي بیا پښیمانه بې غیرته او مریی سي اکاګان دې چلوي درانه بارونه که هستي وي یا نیستي خپلې کورونه که هر څه چغې نارې کړې او یا ساندې حلالېږې که ته ژاړې او که خاندې زما چاړه او ړندې سترګې چې یو ځای شي دغه نن به ستا د خور ژوندانه پای شي چې په ژوند د بل په پوست ننوتلی په ارمان د دې دنیا نه دی وتلی.